السلام علیکم، زما خوګو او ګرانو زده کوونکو، د خدای غواړم چې روغ او جوړ وسی. ګرانو زده کوونکو، راځو خپل نننی لوست چې 15 لوست ده، موضوع مو ده قبر او 9 پاڼه ده. ګرانو زده کوونکو، دا زموږ موضوع د څه یو جالبه نوم لري، قبر. خیا د کتاب متن زه تاسو ته لولم. په قبر کې له هر انسان څخه 3 پوښتنې کیږي: رب دې څوک دی، دین دې څه دی، پیغمبر دې څوک دی. ګرانو زده کوونکو، کله چې موږ انسانان، موږ مسلمانان مړه کیږو، نو زموږ دویم کور زموږ قبر دی. کله چې انسان مړ شي، هغه وړي په قبر کیږدي. کله چې خاورې پې واچولې، دلته نو نکیر او منکر راځي. له دې څخه 3 پوښتنې کوي، له دې مړي څخه 3 پوښتنې کوي. ورته وایي: رب دې څوک دی، دین دې څه شی دی، پیغمبر دې څوک دی. که دې 3 پوښتنو ته صحیح ځواب ورکړه، نور اله نور، او که ورې نه کړه، نو عذاب به ګوري. زده کوونکو، کله چې په قبر کې له موږ څخه پوښتنه کیږي چې رب دې څوک دی، نو موږ مسلمانان په دې عقیده یو، په دې باور لرو چې زموږ رب څوک دی، الله جل جلاله دی، زموږ خالق څوک دی، الله جل جلاله دی چې دا ټوله نړۍ یې پیدا کړې دی. دین دې څه شی دی؟ موږ مسلمانان، زموږ دین اسلام دی. زموږ دین څه شی دی؟ اسلام دی. اسلام هغه دین دی چې موږ یووالی د الله یووالی ته رابولي، یعنی الله یو دی، شریک او مانند نه لري. پیغمبر دې څوک دی؟ ګرانو زده کوونکو، زموږ پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دی، چې آخرین پیغمبر دی. وروسته له حضرت محمد صلی الله علیه وسلم څخه بل پیغمبر نشته ده او نه راځي تر ورځ د قیامت پورې. همدغه کتاب دی چې ورته نازل شوی. د کتاب نوم څه شی دی؟ په تیرو درسونو کې موږ ولوستل، قرآن کریم. قرآن کریم پر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نازل شوی. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم آخرین پیغمبر دی چې قرآن کریم پی نازل شوی دی. په تر ورځ د قیامت پورې نه بل کتاب راځي او نه بل پیغمبر. د خدای غواړم چې له دې درس څخه مو یو څه زده کړي وي، چې که چیرې تاسو نه څوک پوښتنه کوي، رب دې څوک دی، دین دې څه شی دی، پیغمبر دې څوک دی، دې ته ځواب ورکړئ، بند پاتې نه شئ. ګرانو زده کوونکو، په 10 پاڼه کې ستاسې کورنۍ دنده دا ده چې 2 پوښتنې دي، دې پوښتنو ته ځواب ورکړئ. او خپله کورنۍ دنده مو په لاندینۍ ایمیل ادرس موږ ته راواستوئ. ګرانو او خوږو، دا مو هیر نه شي چې زموږ د حمایه کولو لپاره زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. که پیشنهاد لری، انتقاد لری، موږ سره په کومنټ کې شریک کړئ. تر بل درس پورې مو په لاس سپارم. الله مو مل شه.